بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دی. حمیم والکتاب المبین إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. حامیم قسم دې په دې واضح کتاب چې مونږ ترې د عربی ژبې قرآن جوړ کړی دی د پاره د دې چې تاسو په پوه شئ او په حقیقت کې دا په ام الكتاب کې درج دی. زمون سره ډېر د اوچتي مرتبه او د حکمت نه ډک کتاب دی. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. آیا اوس غني مونږه ستاسو سره تعلقات ختم کړو او دا د نصیحت سبق تاسو ته را لېګل پرېږدو صرف په دې وجه چې تاسو د حد نه اورېدلي خلک یې. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. په مخکینو تیرو شو قومونو کې هم مونږ ډېر ځله خپل پیغمبران لېږلي دي. هیڅ کله داسې نه ده شوي چې یو نبی دی هغوی ته راغلی وي او هغوی دی په هغه پورې ټوکې نوي کړي. بیا چې کم خلک د دوی نه ډېر زیات طاقتور وو هغوی مونږ هلاک کړل. د مخکینو قومونو مثالونه تیر شوي دي. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. کچریته د دې خلکو نه تاسو کړي چې زمکا او اسمانونه چا پیدا کړی دي نو دوی با پخپل اوایي چې دا هم دغه غالب او په هر څه په خدای پیدا کړی دي. هم هغه الله چې تاسو د پاره د زمکا زانګو جوړ کړه او پاغه کې تاسو د پاره لاري جوړې کړې د پاره د دې چې تاسو د خپل منزل مقصود لار بیا مومئ. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. هم هغه الله چې په یو خاص مقدار کې د اسمان نه اوبو نازل کړي او داغه په ذریعه مړزمک را ژوندۍ کړه. دغه شان با یو ورځ تاسو د ځمکې نه راوستې شئ. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. او هغه چې دا ټولي جوړای پیدا کړي او هغه چې تاسو د پاره کشته او زناور د سورلې ذریعہ جوړ کړه د پاره د دې چې تاسو د هغوی په شاګانو سوار شئ او کله چې پری د پاسه کېنئ نو د خپل رب احسان را یاد کړئ او وایئ چې پاک دی هغه ذات چې زمونږ د پاره داسې زونه تابع کړل کنه نو د دوی د قابو کولو طاقت خو مونږ نه لرلو.
او یو ورځ با مونږ خپل رب ته واپس ځو. وجعلوا له من عباده جزءا ان الانسان لكفور مبين. د دې هر څه پیژندلو او منلو نه باوجود د خلکو داغو په بندگانو کې ځینی بندگان داغو جز جوړ کړو. حقیقت دا دی چې انسان ښکارا احسان هیرون کې دی. ام اتخذ مما يخلق بنات واصفاكم بالبنين واذا بشر احدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. آیا الله د خپل مخلوقنا د ځان د پاره لوړه خوخي کړي او تاسو په ځامنو خادمان کړي او حال دا دی چې دوی کم اولاد رحمان خدای ته منسوب کوي داغه د پیدا کېدو زیره چې کله په خپل په هغوی کې چاته وشي نو دغه مخ تور شي او د غم نه ډک شي. او من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. آیا د الله په حصہ کې هغه اولاد راغلل چې هغه په کالو کې پالل کېږي او په بحث او په دلیل کې خپل مدعا پورا واضح کول نشي. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. هغوی فرښتې چې د رحمان خدای خاص بندگان دي خزي وګڼلې آیا د دوی د بدن جوړښت دوی لیدلې دي؟ د دوی گواهی به لیکل کیږي او دوی به د دې جواب ورکوي. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. دوی وایي کچر رحمان خدای غختله چې مونږ دی داغوی عبادت اونکړو نو مونږ به هیڅ کله داغوی عبادت نه کوله. دوی د دې معاملې د حقیقت نه هډو خبر نه دي هسي پړندو غشي ولي. ام آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. آیا مونږه د دین مخ کې څه کتاب دوی لور کړي وو چې ګنې داغه سند دوی د خپلې ملائکه پرستۍ د پاره د ځان سره ساتلې دي؟ نه بلکې دوی وایي چې مونږ خپل پلار نکو په یو طریقه مندلې دي او مونږ هم داوی په قدم باندې قدم دو روان یو. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. دغسی چستانه مخ کې هر کلی ته مونږه پیغمبر لېګلې دي نو دغه کلی مالدار هم دا ویل دي چې مونږ خپل پلار نکو په یو طریقه مونتل دي او مونږ هم داوی په نقش قدم پسې روان یو. قال اولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
هر پیغمبر داغوی نه دا تپوس کړي دي چې آیا تاسو به هم په دغه طریقه روان یې اگر کو زدرتا داغه لاري نه زیاته صحیح لار او خیم چې په کوم باندې تاسو خپل پلار نکو مندل دي هغوی ټول رسولانو لا هم دا جواب ورکړي دي چې کم دین ته درابللو د پاره تاسو را لېګل شوی مونږ داغه نه انکاریان یو فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين نو اخر دا چې مونږ داغوی خبر واغستو وګورا چې د درو غړونکو څه انجام شو وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ یاد کړه هغه وخت کله چې ابراهیم علیه السلام خپل پلار او خپل قوم ته ویلی وو چې تاسو د کوم سيزونو بندگی کوئ زما داغه سره هیڅ تعلق نشتا زما تعلق خو صرف د هغه ذات سره دی چې زه پیدا کړم هم هغه به ما ته لار خي وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون او ابراهیم علیہ السلام هم دا کلمه د ځان نورستو په خپل اولاد کې پرې خودا د پاره د دې چې هغه دې طرف ته رجوع وکړي بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون د دې باوجود چې کله د خلکو د بلچا بندگی شروع کړه نو ما دوی ختم نکړل بلکې ما دوی لا او د دوی پلار نکونو لا د ژوند سامانونه ورکول تر دې پوري چې دوی ته حق او صفا صفا بیان کوونکې رسول راغې خو چې کله هغه حق دوی ته راغې نو دوی اویل چې دا خو جادو دی او مونږ د دې د منلو نه انکار کوو وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم دوی وایي چې دا قرآن د دوانو خارونو په لوی سړو کې پچا لوی سړي باندې ولی نازل نکړي شو اهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون آیا دا خلق ستا د رب رحمت تقسیموي د دنیا په ژوند کې د دوی دا گزاران ذریعہ خو مونږ د دوی په منځ کې تقسیم کړی دي او په دوی کې مو زینو خلکو لا په زینو خلکو باندې ډېری اوچتي درجه ور کړی دي د پاره د دې چې د یو بل نه خدمت واخلي او ستا د رب رحمت یعنی پیغمبري د هغه دولت نه زیات قیمتي دي کم چې د دوی سرداران جمع کوي ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين
کچری دا یره نوې چې ټول خلق با د یوې طریقې شي نو کم خلق چې د رحمان خدای سره کفر کوي مونږ با داغوی د کورونو چتونه داغوی پونه چې خپل بالخانو ته پری ورخیږي او داغوی دروازې او داغوی تختونه چې هغوی پری تکیاګانو ته ډډي وهي او کینی ټول بمو د سرو سپینو نه جوړ کړي وي دا خو صرف د دنیا د ژوند سامان دی او آخرت ستا د رب سره صرف د متقیانو د پاره دی ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون څوک چې د رحمان د ذکر نه بے پرواهي کوي مونږ په هغه یو شیطان مسلط کوو او هغه دغه ملګری جوړ شي دا شیطانان دا قسم خلق نیغ لاري ته دراتلو نه منع کوي او هغه په خپل ځای دا خیال کوي چې مونږ غني ټیک روان یو حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين اخر دا چې کله دا سړی مونږ ته راورسي نو خپل شیطان ته بوایي کاش چې زما او ستا په منځ کې د مشرق او مغرب همره جدایي وي ته خو ډیر ناکاره ملګری وخته ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون په هغه وخت کې با د خلکو ته ویلې شي چې هر کله تاسو ظلم کړی دی نو نن دا خبره تاسو د پاره هیڅ فائدہ نه لري چې تاسو او تاسو شیطانان په عذاب کې شریک یې افانت تسمع الصم او تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون اے نبی صلی الله علیه وسلم آیا اوس به تو کڼو خلکو ته اورول وکړي یا بڑندو خلکو ته او هاغه خلکو ته چې په ښکارا گمراهۍ کې پراته دي لار اوخه اوس خو به مونږه دوی له سزا ورکوو خوا کو تا د دنیا نه واخلو یا تا ته پسترګو د دوی هاغه انجام در اوخیو چې د کم ورسره مونږه وعده کړی دا بهشکه مونږ په دوی پوره قدرت لرو فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم بهرحال تو هاغه کتاب کم چې تا ته د وحی په ذریعہ درلېګلې شوی دی مضبوط اونیسا بهشکه تو په نیغه لار باندې یې وانه لذکر لك ولقومك وسوف تسألون حقیقت دا دی چې دا کتاب ستاد پاره او ستاد قوم د پاره یو لوی عزت دی او ډیر ضربه ستاسونه د دې تپوس کیږي واسأل من ارسلنا من قبلك من رسلنا اجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون ستانه مخکې چې مونږه څومره رسولان را لېږلي وو داغوی ټولو نه تپوس وکړه او وګوره چې آیا مونږ د رحمان خدای نه سیوا سنور معبودان هم مقرر کړی وو چې داغوی بندگی دی وکړي شي ولقد ارسلنا موسى بآياتنا الى فرعون وملئه فقال اني رسول رب العالمين مونږه موسی علی السلام د خپل نخو سره فرعون او داغه د سلطنت ملګرو تر اولېګو او هغه لاړو او ورته وویل
بشکا چې زه د رب العالمین رسول یم. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. بیا چې کله هغه زمون نخي هغه ته پیش کړي نو هغه خنداګانی شروع کړي. مونږ به هغه ته یو نخ داسې خودله چې یو بد بلینا غټوا او مونږه هغه په عذاب کې راګیر کړل د پاره د دې چې هغه د خپل عمل نه واپس شي. وقالوا يا ايها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك اننا لمهتدون فلما كشفنا عنهم العذاب اذا هم ينكثون. د هر عذاب په موقع به هغه ویل اے جادوګرا د خپل رب د طرفنا چې کم منصب تا ته حاصل دی داغه په ذریعہ زمونږ د پاره داغونه دعا وغاړه مونږ به ضرور نیغه لاري تراشو خو چې څنګه باتري مونږه عذاب لري کوو هم دغه سیبا هغه د خپل خبرې نه اوریدل. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. یو ورځ فرعون په خپل قوم کې आवाज وکړو وی ویل اے خلکو آیا د مصر بادشاہي زمانه ده او دا نهرونه زما د حکم لاندې نه بهيږي آیا تاسو وینئ نه زه بهتریم او خدا سړی چې ذلیلا او سپک دی او خپل خبره هم واضح نشي بیانولې په د باندې د سرو زرو بنگړي ولی نازل نکړې شو یا د فرښتو یو ډله داغه سره ولی را نقلا. فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. موسی علیہ السلام داغه قوم سپکو غنو او هغوی د فرعون اطاعت وکړو په حقیقت کې هغوی و فاسقان خلق. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. اخر دا چې کله هغوی مونږه په قهر کړو نو مونږه دا هغوی نه بدله واغستلا او هغوی مو ټول په جمع ډوب کړل او د رستنو خلکو د پاره مو مشران او د عبرت نمونه کړل. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. او کله چې د مریم د زوی مثال بیان کړي شو نو استاد قوم خلکو شور جوړ کړو او وینای شروع کړه چې زمونږ معبودان خدي او کو هغه دا مثال هغه صرف د خبرې دورانولو د پاره بیان کړي دي حقیقت دا دی چې دوی دی جګړمار خلق. ان هو الا عبد انعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني اسرائيل. د مریم زوی نور هیڅ نه وو خو بس یو بنده وو چې مونږ پرې انعام وکړو او د بنی اسرائیل د پاره مو د خپل قدرت یو نمونه جوړ کړه. ولو نشاء لجعلنا منكم
ملائكة في الأرض يخلفون کومنګ وغواړو نو ستاسو نه به فرښتې پیدا کړو چې پزماکه کې به ستاسو په ځای اوسېږي وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم او هغه په اصل کې د قیامت یو نښه ده پس تاسو په دې کې شک مکوئ او زما خبره اومنئ هم دا نیغلار ده ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين حسنه چې شیطان مو داغه نه منکړي بشکا چې هغه ستاسو ښکارا دشمن دی ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم او کله چې عیسی علی السلام سرګندې نخي راوړې نو هغه ویلی وو چې ما تاسو ته حکمت راوړې دي او زه د دې لپاره راغلی یم چې تاسو ته د ځینو هغو خبرو حقیقت کار کړم چې په کوم کې تاسو اختلاف کوئ نو د خدای نه ویریږئ او زما خبره اومنئ حقیقت دا دی چې الله زما رب هم دی او ستاسو رب هم دی خاص دغه عبادت کوئ هم دا نه غلار ده فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم لیکن داغه د صفا تعلیم سره ډلو په خپل منځ کې اختلاف وکړو پس تباہی دا دغه خلکو د پاره چا چې ظلم وکړو د وی دردناک ورځې د عذاب نه هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين آیا دا خلق اوس بس د دې سیس په انتظار کې دي چې ناڅاپه پر قیامت راشي او دوی هډو خبر هم نوي هغه ورځ چې کله راشي نو د متقینانو نه بغیر نور ټول دوستان با د یو بل دشمنان شي يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون پدغه ورځ با ویلی شي هغه خلکو ته چې زمون په آیاتونو ایمان راوړې وو او زمون فرمانی منلې وو چې اے زما بندگانو نن ستاسو د پاره هیڅ یره نشتا او نه بدر باندې څه غم راځي ورننو زې جنت تا تاسو او تاسو خزي تاسو به خوشاله کړئ شئ داوی مخې تبا د سرو زرو تالی او پیاله چاپیره ګرځولې کیږي او کم سیس چې زړغواړي او سترګې پر خوشاليږي هغه به حالت موجود وي
هغوی ته به ویل شي تاسو به اوس دلته همیشه اوسئ تاسو به چې کم عملونه په دنیا کې کول داغه په وجه تاسو د دې جنت وارثان کړي شوی یې تاسو د پاره دلته ډېری میوه موجود دي چې تاسو به خورئ ان المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين پاتشو مجرمان خلق نو هغوی با همیشه د دوزخ په عذاب کې مبتلا وي دا هغوی په عذاب کې با هیڅ کله کمې نه وي او هغوی به پکې نا امید پراته وي په هغوی باندې مونږه ظلم اونکړو بلکې هغوی په خپل ځان ظلم کولو ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون هغوی با چغی وهی د دوزخ چوکیدار تا اے مالکا ستارب چې زمونږ کار ختم کړي نو خدا هغه به جواب ورکړي تاسو به هم دغه سي پراتیای مونږ تاسو ته حق راوړې وو لیکن پتا سو کې د زیات خلکو حق فق نه وو ام ابرموا امرا فإنا مبرمون ام يحسبون أننا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون آیا د خلکو د سکار کولو فیصله کړی دا خنو مونږ هم بیا یو فیصله کوو آیا د دوی دا خیال دی چې مونږ د دوی د راز خبري او د دوی د غوږ خبري ناورو مونږ هرڅه اورو او زمونږ فرښتې د دوی سره خواته لیکل کوي قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين دوی ته وایا کچری واقع د رحمان سو اولاد وې نو د ټولو نه اول با زه عبادت کوونکې وې سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون پاک دې د اسمانونو او د ځمکې بادشاه د عرش مالک دا ټول خبرونه کوم چې دا خلک پاغه پسې جوړوي خدا دوی په خپلو خیالاتو کې ډوب او په خپلو لوبو کې مشغوله پرېږده تر دې پوري چې دوی خپل هغه ورځ وویني چې د کمی نه دوی يرول کیږي وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم خاص دغه یو په اسمان کې هم خدای دی او پزمکه کې هم خدای دی او هم هغه د حکمتونو خاوند دی او په هر څه پوهه دی وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون ډیر لوی او اوچت دی هغه ذات چې داغه په قبضه کې د ځمکې او د اسمانونو او د هر هغه سیس بادشاہي ده چې هغه د ځمکې او د اسمانونو په منځ کې دی او خاص هغه ته د قیامت وخت معلوم دی او هغه ته به تاسو ټول واپس ورځئ ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون او دا خلق چې خدای پرېږدي او نور کم معبودان رابلی هغوی د شفاعت هیڅ اختیار نه لري سوا د دینا چې څوک د علم په بنیاد د حق شهادت وکړي ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله
فأنا يؤفكون وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. او کته د دوی نه تاسو کړي چې دوی چا پیدا کړی دي نو دوی به پخپل وایي چې الله، نو بیا د کم زینا دوی دوکه خوري. قسم دې د رسول په دې قول چې اے ربا دا هغه خلق دي چې منون کی نه دي. تصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. خدا اے نبی صلی الله علیه وسلم دوی پرېږدا او ورته وایا چې سلام دې تاسو ته، ډېر ضرب دوی ته پتو لګي.